چې د هغې شیخ الحدیثانو هغوی سره کوم ظلم شو که په اسرائیلو کې ظلم دی که په ایجنسۍ کې ظلم دی هغه ټولې مونږ او ستاسو خلاف یو مسلمان چې هر چېرته مظلوم دی ظلم کېږي زه صاحب مبارک ته خواست کوم چې هغوی خپل زمونږ او ستاسو جولۍ د ملغلرو د جواهرو نه ډکې که صاحب مبارک نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه ټولو اقوامو ډیر مشکور ما دلته راتللو باندې مونږ سره د مظلوم فلسطین په حق کې د دې احتجاجي مظاهرې شرکت باندې ستاسو ډیر زیات مشکور ما رسول الله مبارک حدیث ویلې حضور مبارک فرمایي چې مسلمان په مانند یو بدن دی که په بدن په یو حصه کې درد راشي نو بله حصه هم دردمنې نن کا فلسطین مسلمانانو باندې درد دی هغه درد دا ایمان دی الحمدلله که اسلام چا څومره دباو کړی دی هغه مغمره قوت باندې مخکې راغلی دی زه دا وایم چې کوم مونږ دا دلته راجمع کېدلو باندې نه فلسطین ازادېدی شي نه اسرائیل ته خدا دا چې زمونږ د طرف نه هغه بدبخت یهود ته دا پیغام رسول کېدی شي چې د خیبر د سیمې نه ونیسه د باب خیبره اکانک نه ونیسه تر مراکش پورې ټول عالم اسلام سر راپه احتجاج دی مونږ ټول قوم راوتلی مونږ په دې فلسطین خلاف الحمدلله فلسطین په حق کې او د اسرائیل خلاف نن الحمدلله په ټول ملک احتجاج دی په ټول عالم اسلام کې درد دی او دا درد به څنګه وي ما دا هغه درد دی نن حضرت علامہ اقبال یو نظم لیکلی رحمت للعالمین په نوم باندې د فارسی نظم دی او دا کې هغه د حضور علیہ السلام د سیرت یو واقعه بیان کړي چې کله حاتم طائی لور راله د دربار رسالت ته د قیدي په شکل باندې او د قیدي په شکل باندې کېناسته رسول الله مبارک خپل صادر رحمت راواخیسته او په هغه جینۍ باندې وچول په سر باندې خلکو ورته وی یا رسول الله دا خو د کافر بچی ده تا نن ولې د دې په سر باندې صادر وچول رحمت للعالمین پیغمبر ورته وی چې دا کافر بچی ده خو دا خو د چالور کنه نن فلسطین یو بچی باندې ظلم روان دی د فلسطین د زنانو صادر بے حرمتی اچھوا علامہ اقبال وی کہ اے و امت نگہبان رسولہ سنگا چی فلسطین سنگا چی دا حاتم طائی دا لور دا سرنا صادر لری شوئے ستا پا سر باندے اور تا صادر چولے نن دا مسلمان دا سرنم صادر لری شو نن دا زما پا سر باندے صادر وچوا منگا نن دا اعلان دے او دا فلسطین اگا مور اگا فریاد ننوارے پرون کا اقوام متحدہ کے فلسطین کم وزیر خارجہ تقریر کرے تاسو کا غواورے حیران بپاتے شیخ غوی زمان فلسطین یو معشومہ سپیو دشوا اور چی سار را پاسی دا نواغی والدین زبا کرے شویو نن اگا حالات دی پا مسلمان باندے او اگا فلسطین اگا مور چدا غیب پا مخ کے شہیدان کرے چو اگر مسلمان دا سوال کا کہ مسلمان حکمران کے خوب غیرت نہیں ہوئے نن لاڈ سے سلطان صلاح الدین ایوبی قبر تسو قدر گئے اور توے صلاح الدین راچا ستاد فلسطین بچے دے سر نسادر لرشو توک لاڈ سے مولا علی کرم اللہ وجہ تا خبر اکڑے اور توے اے مولا علی نن ستا تاغ بہادر شخصیت مسلمان کی خدا غیرت نہ دے پاتی شوئے
مسلمان خو بے پس دے مونگا ستاتا فریاد دے اور الحمدللہ مونگا کنور سنے شکرے بدی خیبر نتر آغا مراکش پورے خیبر نتر فلسطین پورے مونگا کم سے کم دے اسرائیل اگا بربریت مزمت خو کولے شو آغا بربریت و ظلم او جبر خلاف راوتن کیو او خدے پاک دا مونگا دا راوتن پخبل لوے بارگاہ کے قبول و منظورو گرزئی زداوے ما الحمدللہ دا توحید وین دا دا اسلام وین تھا علامہ اقبال فرمائی لیو بازو تیرا توحید کے قوت سے کبھی ہے اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفیٰ بھی ہے تو مصطفیٰ بھی ہے تد رسول اللہ غلام ہے ساتھ فلسطین باندے کے ظلم دے رسول اللہ غلامانو تا تکلیف کے بدی باندے عالمی دنیا دا واوری عالمی دنیا دا واوری کدا افغان پاڈر نہ خلق قدری دلی او کا آغا افریقی پا زنگلونو خلق قدری دلی ٹول نن فلسطین سر اظہار یک جہدی کا مونگا ٹول یو ظل بیا دا فلسطین دا دی ظلم او دا نن رسی کم دا دیو بل نسبتم دے دا شہدائی اہل سنت رزدہ دا غو رزدہ دیار لسکال مخ کے چپدی سڑک باندے یا خیبر پدید لوے لار باندے منگا شہداء و شہادت شوئے ہو ماغا ہریو قاتل تا پیغام دے تاسو تا پتشتا بچی سنگا رازوانان کی گی تاسو تا پتشتا بچی سنگا یتیمانان کی گی تاسو تا کم بنیاد باندے دا ظلم کھڑے ہو پتی بنیاد باندے جدا خلق با دا خلق دا دا پٹکو دا تسبوح آمندان با دا دیزمکی نا رفع دفشی نا ستا قاتل تا دا شکست پیغامی ہر یو قاتل تا شکست فاش دے نن وارا پام آغا جمرود و خیبر پزمکا باندے بیا تنظیم اہل سنت و درے دلے دے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سیدی مرشدی سیدی مرشدی تنظیم اہل سنت و جماعت شہداء اہل سنت و جماعت یہودیان مردابا یہودیان امریکہ یہودیوں کا جو یار ہے یہودیوں کا جو یار ہے امریکہ کا جو یار ہے مڑکی کی آغا خلق چچا نظریے ورکشی چچا نظریے مڑشی الحمدللہ نن تنظیم اہل سنت والجماعت دا علماء و مشایخ پا مغا قوت و طاقت سر ادری دلی دی دنیا ہر یو قاتل تا دے شکستی نن دیار لسکال بات مونگا بیا ادری دلیو سینہ سپر ادری دلیو بمیدان ادری دلیو یو سلفیا مادا ایمان دے کہ یو تسبوح خابندی اغبم دا مشن چلی ما ایمان دے اگر شہداء مونگا شہادت تاج اغیب سر کا چچا گولے اشتلے دا اگا قاتل جہنم رسید دے اگا ہمیشہ شرمندہ دے زبیمہ اگا فلسطین شہداء دی اور اگا اہل سنت شہداء دی دو ٹولو غم یو دے دو ٹولو درد یو دے مونگا ٹولو سردا ہوئی درد و فکر دے خدے پاک دا فلسطین شہداؤ دا قربانی قبولو گرزئی خدے پاک دے اسرائیل تباہ و برباد و گرزئی الہ العالمین مونگا شہداء و درجات عالیہ نصیب کے دبوس اسرائیل جنڈم سوزو اگا بدبخت ریاست جنڈم سوزو اور بیا بے انشاءاللہ تاسو دے اجازتی تاسو دے دیر مشہور ماں پروگرام و مختصروں کا گرمے دا وجہ دے پاک دستا سراتک قبول و منظور ہو جندی والا مقتلاف سے بلاو گئی کہ اور انہوں نے